السلام علیکم ملګرو، بیا هم د یوې نوې ویډیو په وړاندې کولو سره نجیب الله زیرک د پښتو ژبې یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د وخت ټول برتر او جوړ صحت کلمه پرتن وي. دوستانو، په دې ویډیو کې تاسو ته زه دا ښایم چې څنګه موږ داسې کولی شو ډي وي لټرۍ ته په خپله نوملیکنه وکړو. نو تاسو به راشئ خپل موبایل یا کمپیوټر کې به یو براوزر پرانیزئ، خلاص به یې کړئ. له هغې وروسته به په دې سرچ باکس یا پلټون ځای کې به تاسو ورته ولیکئ چې ډي وي لټرۍ، دغه به کلیک کړئ. له هغې وروسته تاسو ته دغه یو لینک چې کوم راځي الکترونیک ډایورسټي ویسه پروګرام، تاسو به دغه کلیک کړئ، دغه لومړی لینک چې کوم دی. له هغې وروسته به تاسو د ډي وي لټرۍ عمومي ویب سایټ ته داخل شئ. په دې کې به تاسو دغه انټري اکسټراکشنز په دې ډي وي لټرۍ د بټن باندې به کلیک وکړئ، هدایات به تعقیب کړئ. همدارنګه د عکس مطابق به هم دلته هدایات تعقیب کړئ. له هغې وروسته به تاسو راشئ بیګین انټري بټن باندې به کلیک وکړئ. نو تاسو ته به یوه دغه بله صفحه راخلاص شي. په دې کې به تاسو دغه کوډ چې کوم ګورئ، دغه کوډ به راواخلئ. دغه کوډ به تاسو په دې ځای کې ورته داخل کړئ، په دې ټکسټ باکس کې. نو زه راځم دغه کوډ په دې ځای کې لیکم. لیکلو وروسته سبمیټ بټن باندې کلیک کوم. نو اوس ماته یو بل فارم راخلاص شو. په دې فارم کې به تاسو لومړی لاست یا فامیلی نیم ولیکئ، هغه نوم چې تاسو په تذکیره کې یا پاسپورټ کې د تخلص پر ځای لیکل شوی وي. زه ورته لیکم چې مثال په ډول علي یو نفر دی، علي ثبت نام کوي او خان د ده تخلص دی. زه دلته لیکم چې علي خان به دلته ولیکم. فرست نیم د ده په تذکیره کې علي دی او میډل نیم که چیرته لري ورته ولیکئ، که نه لري دغه چک باکس به کلیک کړئ. له هغې وروسته که چیرته تاسو میل یعنې سړی یاستئ، میل به انتخاب کړئ. که چیرته فیمیل ښځه یاستئ نو فیمیل به انتخاب کړئ. زه راځم میل انتخابوم. له هغې وروسته برث ډیټ ته راځم. په دې ځای کې مانت هغه میاشت چې تاسو په تذکیره کې لیکل شوی وي، د تولد تاریخ دی. نو زه په دې ځای کې میاشت لیکم چې 5مه میاشت، ورځ لیکم هغه تاریخ 19م تاریخ، کال لیکم 2000. له هغې وروسته سیټ ویر یو ار بورن، نو دغه ځای کې به تاسو هغه ځای ولیکئ چې چېرته تاسو پیدا شوي وئ. مطلب ولایت به نه لیکئ، هیواد به نه لیکئ. په دې ځای کې تاسو هغه ځای ولیکئ، یعنې ولسوالي ولیکئ، کلی ولیکئ. زه راځم په دې ځای کې ورته لیکم چې متون کې پیدا شوی. او له هغې وروسته بیا راځم کنټري ویر یو ار بورن، هغه هیواد چې ته چېرته پیدا شوی وي هغه ورته سلیکټ کړئ. بیا به ښکته راشئ، دغه بټن دا به همداسې پرېږدئ، یس صحیح دی. او په دې کې به تاسو خپل یو انځور ورته سلیکټ کړئ، چوز نو فوټو، په دغه باندې به کلیک وکړئ. موبایل ته به لاړ شئ، زه ورته دغه انځور انتخابوم. بیا به لاړ شئ میلینګ اډرس ته، ان کیر آف دغه برخه آپشنل دی، اختیاري دی، پرېږدئ. دویم کې به تاسو راشئ، اډرس لاین 1 به ولیکئ، ادرس به ورته ولیکئ. زه ورته لیکم چې متون. اډرس لاین 2 دا هم آپشنل دی، سیټي خوست. ای برخې ته به راشئ، په ای برخه کې به ولیکئ، اول به ولسوالي ولیکئ، متون یعنې مرکز. بیا به لاړ شئ کنټري افغانستان، بیا به لاړ شئ ولایت خوست. بیا به دې ځای کې د همدې ساحې زیپ کوډ ولیکئ 2501. تاسو به په نیټ کې سرچ کړئ، خو دغه د خوست زیپ کوډ د مرکز. او کنټري به انتخاب کړئ افغانستان. له هغې وروسته کنټري ویر یو لیف ټوډے، مقصد فعلا چیرته اوسیږي هغه هم افغانستان دی. په دې ځای کې به تاسو موبایل شماره ولیکئ او په دې کې به تاسو یو دقیق درست ایمیل ادرس ولیکئ، تر څو د پایلو د رزلټ وروسته به تاسو د همدې ادرس له لارې خبرېږئ. دلته به تاسو خپله تحصیلي دوره ورته انتخاب کړئ چې تاسو څومره تحصیل لرئ، څومره تعلیم تاسو کړی وي، هغه به تاسو په دې ځای کې ورته سلیکټ کړئ. بیا به راشئ په دې ځای کې واټ از یور کرنټ میریټل سټیټس، که چېرته دې واده کړی وي میریټ، که چېرته دې واده نه وي کړی ان میریټ به ورته سلیکټ کړئ. که چېرته دې واده کړی و نو تاسو به میریټ ورته سلیکټ کړئ. بیا په دې ځای کې تاسو نه د ماشومانو تعداد هم غواړي، خو اوس ما ان میریټ ورته انتخاب کړم. ماشومان ورته ښایم چې 0، یعنې یو ماشوم هم نشته، واده مې نه دی کړی. کنټینیو باندې کلیک کوم.
نو له هغې وروسته څومره فارم کې تاسو انټري وکړه د هغې اړوند به تاسو هغه ټوله ډیټا به تاسو ته په دې ځای کې ښکاره شي. تاسو به دغه په دقیق ډول وګورئ، مطالعه به کوئ کوم ځای کې ستونزه وه هغه ستونزه به حل کړئ. که چېرته کوم ځای کې ستونزه نه وه، فارم دقیق ډک شوی و، ثبت نام کې مشکل نه و، انټري مو غلطه نه وه کړې، نو سبمیټ بټن باندې به تاسو څه وکړئ، په دې بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو زه په سبمیټ بټن باندې کلیک کوم. سبمیټ بټن باندې چې تاسو کلیک وکړ نو تاسو ته به ولیکي چې تاسو رجسټریشن څنګه شو، سکسیسفولي ډن شو، سر ته ورسېدله. نو بیا به له هغې وروسته په دې پرنټ بټن باندې کلیک وکړئ، یا به له دې فارم نه به تاسو سکرین شاټ واخلئ، ځان سره به یې سیو کړئ. په آینده کې چې کله رزلټ اعلانېږي نو دغه کنفرمیشن نمبر تاسو ته په درد خوري، نو دغه نمبر لارې به تاسو بیا خپل رزلټ ګورئ. که مې چېرته ویډیو خوښه شوله ویډیو له موږ سره هم شریکه کړئ او زموږ چینل تعقیبوئ تر څو له دې ته ورته نورو مهمو موضوعاتو هم خبر شئ.